أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما مشرانو او کشرانو افغانانو ورونو د تاسو د مینې او محبت نه زه زار او قربان شم، د پښتو او د غیرت نه زما غیرت په تاسو قربان شه. د تاسو مینه محبت او غیرت په ټوله دنیا ته څرګند دی. زه په دا ډیر ویاړم، ډیر خوشحالیږم، په جامو کې نه ځایږم چې څوک دا تاسو د غیرت صفت او ماله وکړي. چې مین شوم هغه هم په جفاکار شوم، چې مین شوم هغه هم په جفاکار شوم. زما خوږو مینوالو سپوټرو او د نیټ په شیشه، د نیټ په سترګه تاسو ما ګورئ چې زه راځم. زه د کم وخت نه چې موبایل او میډیا راغلې ده، ما د دغو نه ډیر عمر نفرت وکړلو. او زما کوم همدرد ملګری دي، کوم جانشین دي، هغه ما ته دا واز نصیحت وکړلو. هغه دا وایي چې نه، ته به همخا په نیټ باندې میډیا باندې دغه کار کوې، دین به هم خلکو ته ښایې او اشعار به هم دستا صوفیانه او حقیقت نظمونه او غزل ترانی دي. د دین خوند پکې او د دنیا خوند پکې، نو دواړه لارې تګ تا ته په اشعارو کې شته دي. نو په دا وجه زه خلکو سره اشعار اوس شیر کوم. دا د خپلو مشرانو وینا ده. چې مین شوم هغه هم په جفاکار شوم. زما عزتمنو قدرمنو الله محاد و آباد لره، هغه هم داسې نه چې د کوم اشعار زه درته را اوس شریکوم، دا یعنی په رنګ رنګ اشعار ما استعمال کړي دي. چیرته مې وفا، چیرته جفا، چیرته خندا او چیرته ژړا، چیرته صفت، چیرته غندل، چیرته پند او چیرته ګوړې شکرې خبرې، دا زما په اشعارو کې په هر ډول په هر رنګ باندې شته. چې مین شوم هغه هم په جفاکار شوم، په دنیا کې سورنګار ته ورګزار شوم. د ګلونو افزایش مې کړې ځکه په عالم کې چې د زه ګل او ګلزار شوم. نه نفرت کوم له خپلو، نه پردو نه بیا زولې د دنیا د سترګو هار شم. زما زړه الله غني دې پیدا کړې، مل دولت ته مې چې شا کړه نو مالدار شم. لقمان وایي زده کړه شي له کمکلانو، کمکلانو سره ګرځما هوښیار شم. داسې جهلان مې په نظر شي چې هغه کار زه بیا نه کوم. ابراهیم به نور له خدایه څه شی غواړم، نداری کې چې د خپلو پردو یار شم. سترګې د بمبرې بڼېدلې ښکلې ښکارې، زلفې د پسپین مغوړېدلې ښکلې ښکارې، زیړ ریخمین سالو دې په سر کړې مازدیګر کې، زیړ مازدیګرۍ په بام ختلې ښکلې ښکارې. ستا د یو دیدن احسان بچیرې پوره نه کړم، ما چې یې بللې، ما چې یې بالل ته راغلې ښکلې ښکارې، زلفې پس پې مخ ته غوړېدلې ښکلې ښکارې. کور د اوسېدلو چې خراب نه کړي جانانه، کور د اوسېدلو چې توران نه کړي جانانه، زړه کې مې په ناز باندې ساتلې ښکلې ښکارې، زلفې دې پس پین مخ غوړېدلې ښکلې ښکارې، سترګې دې بمبرې بڼېدلې ښکلې ښکارې، زلفې دې پس پین مخ غوړېدلې ښکلې ښکارې. بخته د سرو ګلو لاړه نه شې د مې واوره، بخته د ګلونو لاړه نه شې د مې واوره، بخته د چنغوز چې لاړه نه شې د مې واوره، ته د سرو ګلونو نه بلبلې ښکلې ښکارې، زلفې دې پسپین مغوړېدلې ښکلې ښکارې، سترګې دې بمبرې بڼېدلې ښکلې ښکارې، زلفې دې پسپین مغوړېدلې ښکلې ښکارې. ما خیالې خپل سرو مال دې تا ته دربخلې، ما خیالې خپل سرو مال دې تا ته دربخلې، چې ته یې وفادار نو هغلې ښکلې ښکارې، زلفې پسپین مخ ته غوړېدلې ښکلې ښکارې، سترګې دې بمبرې بڼېدلې ښکلې ښکارې، زلفې دې پسپین مخ غوړېدلې ښکلې ښکارې. زما خوږو مشرانو کشرانو، د ځینې غزل که زه ووایم دا مې خلک مجبور کړي. زما
جنرشین چې کوم دی زما سپورټر زما میناوالو زما عزتمنو هغه وای چې بغیر به مجاز نه حقیقت هم خوند نه کوي چې یو ځل ته لګیا شي مسایل چړي زما عزتمنو زما په اشغارو کې به هر رنګ خوندونه اخلي مزی به وي او ډېر خلک به وایي چې دا په دا غوټه ګیره دا معلم ادیب څوک لګیا دی چې دا زلف ستایي او دا زلفو کې خو ډېر مقصد منی وي په هر رنګ باندې خو مجاز هم نشي کېدلی او حقیقت هم نشي کېدلی خو څوک چې فایده ترې اخلي انشاءالله داسې بکواس به مې نه وي کړی لکه نور شاعران انشاءالله زما امید دی چې الله به ما په دا باندې نه نیسي د دواړه سره تړلی دي زما عزتمنو مشرانو کشرانو زما خورونه پای ته ورسېدله اختتام دی په سلامونه مو هرکلی کوم خاد و آباد مو غواړم په لوی الله مو سپارم مننه.